تاسو وکولای شي چې مثلا ډرایوري وکي وخت نه وخت ورکړم ملمانه راځي ام دارن کور کې یو مشکل پیښیږي نو دا که یو موټر کور کې ولري دا امکانات ورسره وي نو دا به ډېر په اسانه توګه وتوانېږي هغه خپل مشکل حل کړي زه به تاسو ته داسې ووایم کله چې یوه ښځه د هر لحاظ نه خودکفا کیږي دا یو احساس دی چې مثلا دې لرم کنه احساس ډېر د خوښۍ احساس او ډېر د فخر احساس ده نو خامخا به زما په ژوند کې ډېرې اسانتیاوې راځي ځکه چې زما اوس دا کارم زده دی او د دغې لارې نه هم کولی شم هغه خپل د ژوند مشکلات حل کړم دې کیسه بده خبره نه ده که بده خبره وای فکر نه کوم چې زما خاوند ماته دا اجازه راکړې وای نو دغه ده ماته چې څه مشکل نه دی ایجاد کړی ټولو ته یې انشاءالله څه مشکل نه ایجادوي خو په دې شرط چې نارینه اجازه ورته ورکړي او دغه فکر دوی سره پیدا شي که زما ښځه اوسي بیرون ته خامخا به لس موټره ورته اران کوي لس موټره به ورته ودرېږي نو ښه به دا وي چې خپل موټر کې لاړ شي دا به زه فکر کوم چې ډېره محفوظه لاره وي زه ټولو ښځو ته مې دا پیغام دی د هر لارې نه یعنې د هرې سالمې لارې نه چې کولی شي باید په ځان باندې اتکا ولري یوه نارینه ته منتظر نه شي چې یو نارینه راشي د دوی لاس ونیسي دوی تر یو ځایه ورسوي نه نارینه هم یو انسان دی ښځینه هم یو انسان دی